ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة صدق الله مولانا العظيم د علماء او خصوصا د مناظر اسلام مولانا رحم الله حقانی حفظه الله تعالی ورعاه دا وی په اجازت باندې الله پاک یو لکو چلیری زرا څکم او زیات انبیا د انسانانو د هدایت د پاره را لېږلي دي او د هر پیغمبر ته د تعارف د پاره الله پاک معجزات ورکړي دي دا آدم علیہ السلام نہ شروع تر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوری ہر پیغمبر تا اللہ پاک معجزی ورکڑی وی دا کم انبیاء چی اللہ پاک پا قرآن کریم کی دا ہوئی نمونہ صراحتن ذکر کڑی نو دا ہوئی معجزاتی مرسر بیان کڑی دا موسیٰ علیہ السلام او دا عیسیٰ علیہ السلام ہود علیہ السلام شعیب علیہ السلام صالح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام نوح علیہ السلام د دې هر پیغمبر سره الله پاک معجزات را لېږلي او د دوی په لاسونو الله پاک معجزې ښکاره کړې وي خو د محمد صلی الله علیه وسلم امتیازي شان دا و چې محمد صلی الله علیه وسلم ته الله پاک د نورو پیغمبرانو نه امتیازي علمي معجزې ورکړې وي د نورو پیغمبرانو سره عملي موقتي معجزې وي او د محمد صلی الله علیه وسلم سره عملی معجزې وي خو علمی معجزه ورته الله پاک داسې یو معجزه ورکړې وه چې هغه غیر موقته معجزه ده یوازې د دې دنیا په ختمېدلو پورې باقی نه ده بلکې په قیامت او په جنت کې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا معجزه موجوده وي چې هغه دا قرآن کریم دی د نورو پیغمبرانو عملی معجزې وي مثلا د عیسی علیه السلام مشهور معجزه وا عیسی علیه السلام په لاس به الله پاک مړی را ژوندی کول داسې عملی معجزې الله محمد صلی الله علیه وسلم ته ورکړې وې مړی ژوندی کول دا معجزه ده معجزه دا معنا چې مخلوق ترینه عاجز ده د الله د قدرت نه بغیر په بل شي باندې نه کیږي نو مړی ژوندی کول دا صرف د الله قدرت ده نور مخلوق د دې در ژوندۍ کول نه عاجز دی عیسی علیه السلام مړی را ژوندۍ کول الله را ژوندۍ کول د عیسی علیه السلام په لاس باندې خو محمد صلی الله علیه وسلم ته الله پاک د مړی د ژوندۍ کول نه عملی قوي معجزه ورکړې و وچه ونه و د خرما د کجوري وچ ډډو او په مسجد نبوي کې پروتو رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې صحابه ته بیان کولو نو دغه د خرما وچ ډډ دی کجوري وچ ډډ ته به تکیه لګولې و بیا یې ممبر جوړ کړو چې کله ممبر ته لاړو نو دغه وچ ډډ ورپسې وژړل ژړا روح غواړي او یوازې حیواني روح نه بلکې انساني روح غواړي او انسانانو کوم بیا د عاشقانو روح ورته پکار دی الله پاک په دې وچ ونه کې او په دې وچ لرګي کې د عاشقان روح واچولو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه وا عملی معجزه وا که عیسی علیه السلام په لاس الله مړی را ژوندی کړي نو د محمد صلی الله علیه وسلم په لاس الله وچ ډټ کې د عاشقان روح اچولې ده د موسی علیه السلام امسا وا اغي بور ترنۍ کوله
الله پاک په دې امت کې داسې خلق پیدا کړیو چې کرامتن صحابه کرام و د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مجلس نه بهر وتل. دو صحابه د دواړو سره لخت وی تر یو ځای پورې چې کله د دوی لار سره شریک و تر هغه پورې یوې لخت دواړو ترنا کوله او چې کله لار بدل شوه نو بیا د دواړو لختو د دواړو د پاره رڼا شروع کړه. نو د موسی علیه السلام معجزه د امسا رڼا وه، خدا د محمد صلی الله علیه وسلم معجزه وه، دا د امتی کرامت، دا د پیغمبر معجزه، دا د دې دواړو صحابه و کرامت او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم معجزه وه. عملی معجزات د محمد صلی الله علیه وسلم زیات دي، خو د نورو پیغمبرانو نه امتیازی شان د محمد صلی الله علیه وسلم دا ده چې الله پاک محمد صلی الله علیه وسلم ته علمی معجزه ورکړې وه چې هغه قرآن کریم ده. محمد امین صفدرو کړوی رحمه الله د مصر د یوې جلسې واقعه ذکر کړې ده، کله چې په دې روسیه کې او په دې چین کې کمونستان پیدا شو، هغوی د الله د وجود نه منکر دي. نو څوک چې الله منی، یهودیان، عیسویان او مسلمانان، نو دوی یو مشترکه کمیټه جوړه کړه، یو پروګرام او جلسه یې برابر کړه چې د دې دهریانو او د کمونستانو مقابله وکړي. نو په دې کې د درې واړو مذاهبو خلک را جمع شوي وو، مسلمانان هم وو، عیسویان هم وو او یهود هم وو. دوی کې صدر د مجلس مسلمان وو، هغه د یهود او عیسویانو ته وویلې چې زمونږ او ستاسو اتحاد او اتفاق د یو څو ورځو دپاره دی، یو څو مشکلات چې مونږ په خپل مابین کې لرو هغه به حل کړو. اول دا چې هغه کوم پیغمبر دی چې په خپله ژبه ویلي چې زه اخیری پیغمبر یم. امتیان که وایي چې زمونږ پیغمبر اخیری پیغمبر دی او پیغمبر په خپله ژبه نه یې ویلي چې زه اخیری پیغمبر یم، نو د دې خو هغه مثال دی چې مدعی سست و گوا چست. امتی وایي چې زمونږ پیغمبر اخیری پیغمبر دی او پیغمبر یې نه وایي، نه چې پیغمبر په خپله ژبه ویلي چې زه اخیری پیغمبر یم. هغه کوم پیغمبر دی؟ نو د عیسویانو پیغمبر عیسی علیه السلام زمونږ هم پیغمبر دی، او عیسی علیه السلام په خپله ژبه دا نه دی ویلي چې زه د الله اخیری پیغمبر یم او زمانه به وروسته بل پیغمبر نه راځي. د عیسی علیه السلام په ژبه دا کلمه نه ده راغلې. اوس موجوده انجیل چې کوم دی، په دې کې ګوتې موالې شوي دي، تحریفات هم پکې شوي، خو اوس هم پکې دا خبره نشته چې عیسی علیه السلام د الله پاک اخیری پیغمبر دی. نو عیسویان عاجزه شو، یهودیان عاجزه شو، د موسی علیه السلام د ژبې نه دا نه شو ثابتولې چې موسی علیه السلام اخیری پیغمبر دی. په تورات کې دا نشته، په اصلي تورات کې هم نشته، او د محرف تورات کې هم دا نشته چې موسی علیه السلام د الله پاک اخیری پیغمبر دی. یوازې مسلمان عالم ادریدو او هغه جواب ورکړو چې هغه زمونږ پیغمبر دی، چې قرآن کریم کې صراحتن د ده په باره کې راغلي دي او په خپله ژبه ویلي دي چې زه خاتم النبیین یم. الله پاک د محمد صلی الله علیه وسلم په باره کې فرمایلی، هو الذی بعث فی الامیین رسولا. بل آیات کې الله پاک فرمایلی، ما کان محمد ابا احد من رجالکم. محمد صلی الله علیه وسلم ستاسو په نارینو کې د بالغ نارینه پلار نه دی تیر شوی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم لورګانی وی او نارینه بچی هغه په ماشومتوب کې وفات شوی، نو نارینه بالغ بچی نه لري. ما کان محمد ابا احد من رجالکم، په تاسو کې د نارینو کې د چا پلار نه دی. اوس دلته یو شک او توهم راځي، وروسته لیکن دفع د توهم د پاره مستعملیږي چې پلار په دوه قسمه دی، یو نسبی پلاری او بل روحانی پلاری. نو محمد صلی الله علیه وسلم با مطلقاً نه نسبی پلاری نه روحانی پلاری. نو الله جواب ورکړو، ولیکن رسول الله، یعنی روحانی پلار دی، لیکن روحانی پلار دی رسول الله دی. رسول الله پیغمبر د خپل امت لپاره روحانی پلار وي. نو محمد صلی الله علیه وسلم روحانی پلار دی و خاتم النبیین او اخیری پیغمبر دی. نو زمونږ محمد صلی الله علیه وسلم
د خپل شب مبارک نه دا دعوه کړې ده چې زه اخیری پیغمبر یم او په دې قران کې دا مضمون راغلی دی. قادیانی لعین په عیسویانو کې نه را پیدا کیږي. عیسی علیه السلام دا دعوه نه ده کړې چې زه اخیری پیغمبر یم. ذلی او مثلی عیسی نه پیدا کیږي. موسی علیه السلام په خپله ژبه دا دعوه نه ده کړې چې زه اخیری پیغمبر یم او ذلی او مثلی د مساویت دعوه چا نه ده کړې. دا یوازې مسلمانان دوی ته کمزوری دي. قادیانی لعین تخکاری زمون پیغمبر په خپله ژبه دا ویلي چې زه اخیری پیغمبر یم او په دې مسلمانانو کې بیا داسې خلق را پیدا کیږي چې د دوی په معاشره کې وي، همدې کلو کې وي او په دې بازار کې وي او دومره حیا نه ورزي د مسلمانانو نه، کمزوری ورته ښکاري او د مسلمانانو په معاشره کې زموږ د پیغمبر ګستاخی کوي او ځان ته نوی پیغمبر پکې وایي. نو زموږ محمد صلی الله علیه وسلم واحد پیغمبر دی چې دا دعوه یې کړې ده چې زه اخیری پیغمبر یم. بیا دا صدر د مجلس وایي چې هغه کوم پیغمبر دی چې نغد معجزه ولري. که زه اوس وایي عیسویانو ته ووایم چې ستاسو د پیغمبر معجزې څومره وي، نو هغوی به تقریر شروع کړي، ګنټه دوه ګنټې به د خپل پیغمبر معجزې بیانوي لیکن ختمیږي به نه. او که یهودیانو ته څوک ووایي چې ستاسو د پیغمبر معجزې څومره وي، نو ګنټه دوه ګنټې تقریر به وکړي او د خپل موسی علیه السلام معجزې به بیانوي خو ختمې به نه شي. او که مسلمانانو ته څوک ووایي چې ستاسو د پیغمبر څومره معجزې وي، نو زموږ د حدیثو په کتابونو کې باب المعجزات دی، موږ په کې څو ورځې درس وایو، نو ګنټه نه بلکې ورځې به ولګیږي خو هغه معجزې به ختمې نه شي. خو هغه کوم پیغمبر دی چې دلته په دې مجلس کې نغد معجزه موجوده وي چې امتیان یې ودرېږي او د خپل پیغمبر نغد معجزه وښيي؟ نو عیسویانو نغد معجزه نه شو ښودی، ځکه د عیسی علیه السلام دین ابدي دین نه و. تر یو وخته پورې ورته د الله اراده وه چې تر یو ټیم پورې به وي او بیا به نه وي، بیا به منسوخیږي. او دارنګې معجزې هم تر یو وخته پورې وي بیا ختمې شوې. د موسی علیه الصلات والسلام دین هم تر یو وخته پورې و، موقت دین و او بیا منسوخ شو، لهذا معجزې هم د وخت سره ختمې شوې. نو یې عیسویانو نغد معجزه د خپل پیغمبر نه شوه ښودلی، یهودیانو د خپل پیغمبر نغد معجزه نه شوه ښودلی. مسلمان عالم قرآن لاس کې ونیولو چې دا زموږ د پیغمبر نغد معجزه ده. په هر مسجد، په هر جلسه او په هر ملک کې که څوک زموږ د پیغمبر معجزه غواړي، نو موږ ورته ښودی شو. دا قرآن د پیغمبر علیه السلام معجزه ده او دا یوازې د پیغمبر علیه السلام په وفات پورې نه وه، اوس هم ده. په جنت کې به هم دا تلاوت کیږي او په حشر په میدان کې به هم دا تلاوت کیږي. مسلمانان به په جنت کې هم تلاوت کوي. نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه ده. او یوازې معجزه نه ده، بلکه دا قرآن دا الله داسې یو کتاب دی چې معجزه جوړونکی کتاب دی. د دنیا ټول کافران د مسلمانانو په خلاف په هر طاقت را جمع کیږي. ایټم بمونه استعمالی، بیباون استعمالی، قسمه قسم اسلحې د مسلمانانو په خلاف استعمالی، لیکن د قرآن مقابله نشي کولی. قرآن کریم کې ځای په ځای الله پاک دنیا ته چیلنج ورکوي. یو ځلی الله پاک د ټول قرآن د مقابلې چیلنج ورکړی چې د قرآن مثل تاسو راوړئ. بیا د هغې نه الله پاک د لسو سورتونو چیلنج ورکړو، بعشر سور مفتریات. د هغې نه وروسته بیا الله پاک د یو سورت مثل، د یو سورت فأتوا بسورة من مثله، بیا الله پاک د یو سورت د مقابلې چیلنج ورکړو. لیکن د یو صورت د مقابلې نه هم دا څوارلس سوه کاله څه د پاسه کیږي چې ټوله دنیا عاجزه ده او د یو صورت مقابله هم نشي کولی. معجزه هم دې ته وایي چې مخلوق ترېنه عاجزه وي، نو د قرآن کریم د مقابلې نه مخلوق عاجزه دی. قرآن کریم داسې یو عجیب کتاب دی. که یو سړی خفه وي، تاسو تجربه وکئ او هغه ته تاسو د خوشحالۍ خبرې کوئ او کوشش وکړئ چې د دنم د خوشحالۍ الفاظ راوباسئ، خو هغه که د خوشحالۍ الفاظ د خولې نه راوباسیم، د هغې نه به غم څڅیږي. هغه د خوشحالۍ خبرې نشي کولی. غمجن کیفیت کې څوک د خوشحاله خبرې نشي کولی.
او یو څوک چې خوشاله نو داغه د خلې نه د خوشاله خبري وزي هغه که جاړم دا کیفیت په دې دلالت کوي چې د خبره د خوشاله دي او دا سړی خوشاله دی. خوشاله سړی د غم خبري نشي کولای او غمجن سړی د خوشاله خبري نشي کولای. قران کریم کې یو آیاتی غم او خوشحالی دواړه یو ځای روانه کړي. غمجن کیفیت یو ځای کې بدی خندی په یو آیات او همدې پسې بل آیات باندې بدی ژړی د جنت او د جهنم کیفیت یو ځای بیانوي. دا معجزه ای کنه. انسان د دې نه عاجز دی چې انسان غمجن یو خوشحالی خبرې وکړي یا خوشحاله یو غمجنې خبرې وکړي یا په یو مجلس کې هم خوشحاله هم خفهی. انسان د دې نه عاجز دی. خدا غم او خوشحالی خو الله پاک پیدا کړی دا. نو یو صورتی تاسو به قاری صاحبان لیدلی وي چې کله الله ته په توجه ولاړ او قرآن تلاوت کوي نو په یو صورت کې ژاړیم خاندیم خوشحالیم خفهیم دواړه کیفیت یو ځای روانې د قرآن کریم. دا د قرآن کریم اعجاز دی. دنیای د مقابلې نه عاجزه ده خو نور د اعتبار د فصاحت او د بلاغتم قرآن کریم د الله پاک معجزه ده. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لاس صادره کړې ده. یوازې معجزه نه ده بلکې معجزه جوړونکې کتاب ده. څوک چې په دې قرآن باندې عمل کوي هغه په خپله یو معجزه ای د رسول الله صلی الله علیه وسلم. خواجه معین الدین اجمیری رحمه الله تاسو به نوم اوریدلی دا په صوفیو کې لوی صوفی تیر شوی دی. په دې قرآن باندې عمل کولو په خپله یو معجزه ترینه جوړه وه. یو انګریز لیکلی دی مسلمانان خو په ځای پرې د انګریز د ده په باره کې وایي چې د ده په لاس 90 لک انسانان مسلمانان شوي دي. 90 لک انسانان دې ته معجزه جوړونکې کتاب نه وایي نو څه وایي؟ مجتهدین امامان چې په دې قرآن باندې عمل کوي او د دې قرآن باندې د عمل نتیجه دی چې یو امام د ټول دین تدوین کوي. تاسو چې تر قیامت پورې د خپلو مسائلو حل غواړئ نو هغه دې امامانو په دې قرآن باندې د عمل په برکت باندې تاسو ته داغې تدوین کړی دی. نو قرآن کریم یوازې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نه ده چې معجزه ده بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه جوړونکې کتاب ده. دا صوفیا چې ګورئ، علما چې ګورئ، امامان مجتهدین چې ګورئ، صحابه کرام چې ګورئ، دا نور ټول امم چې دي د دې د نظیر او د مثل د راوړلو نه عاجزه دي. علما د امامانو واقعات تاسو ته بیانوي. یو واقعه زه ستاسو په خدمت کې عرض کوم د یو دوو امامانو د امام شافعي رحمه الله او د امام احمد ابن حنبل رحمه الله. امام شافعي رحمه الله استاد دی او امام احمد ابن حنبل رحمه الله د شاګرد دی. امام شافعي رحمه الله یو ورځ امام احمد ابن حنبل رحمه الله ته ولیکل چې ستا ملاقات ته مې شوق شوی دی. امام احمد ابن حنبل د حجاز او یمن طرف ته پاتې کېدو هغې طرف ته د مقلدین او مذهبیان زیات دي او امام شافعي رحمه الله په اخر کې په مصر کې پاتې کېدو نو د امام شافعي رحمه الله مذهبیان او مقلدین د دې مصر او خوشا علاقو کې ډیر دي نو امام شافعي رحمه الله په مصر کې پاتې کېږي. امام احمد ابن حنبل د امام شافعي ملاقات ته را روان شو. هغه وخت کې د علماو د امامانو قدر بادشاهانو او وزیرانو ډیر کولو نو استقبال ته ورسره امام شافعي رحمه الله او وزیران او د حکومت افسران ټول د امام احمد مخې ته ولاړ دي. امام احمد ابن حنبل رحمه الله راغلو او د امام شافعي رحمه الله په کور کې میلمه شو. امام شافعي رحمه الله د خپل وس مطابق ورته میلمستیا تیاره کړې ده. امام احمد ابن حنبل رحمه الله ډوډۍ ته کېناستو د امام شافعي ماشومان د دروازې په چاودونو کې او په دې غوټونو کې راګوري چې زمونږ نن د وخت امام میلمه دی. د امام شافعي ماشومان هم خوشاله دي چې د وخت امام ورکره میلمه شوی دی. نو میلمه ډوډۍ ته ناست دی خو ډېره زیاته ډوډۍ وخوړه د حد نه زیاته.
د امام شافعی رحمه الله ماشومان ورته په تعجب قتل اغه تعجب د دین کولو چې بزرگان دنیا نه بیرغبته خوراک کم کوي او دا د وخت امام دومره ډیره ډوډۍ خوري نو تعجب وکړو او بیا امام شافعی رحمه الله ته ګیله وکړه چې تا خو ویلیو چې دا د وخت امام دی نو د وخت امام دومره ډیره ډوډۍ خوري امام شافعی رحمه الله خو کوربه و نو څه ونه ویلې خو دا ګیله په زړه کې پټه وساتله چې کله شپه شوه نو د امام شافعی رحمه الله ماشومانو لوټه کې اوبه او بستر او کټ تیار کړو د امام احمد ابن حنبل رحمه الله د آرام د پاره چې دا به د شپې بیا په دې لوټه او دس کوي او تهجد بکي آرام وکړو امام شافعی رحمه الله او امام احمد ابن حنبل رحمه الله هم آرام کړی دی سحر چې د جمع ټیم شو نو امام شافعی او امام احمد ابن حنبل رحمهم الله دواړه مسجد ته لاړو د امام شافعی سے ماشومان راغله چې بستر ټوله کی نو چې کتلی لوټه هم داسې د اوبو نه ډکه پرته ده د شپې ور باندې چا اودس نه دی کړی تعجب نورم ډیر زیات شو دا تهجد قضا کول خو مونږ ته معمولی خبره ښکاري لیکن هغه خو د الله اولیاو هغوی ته به دا ډیر غټه ګناه او غټ جرم ښکارېدو تاسو به د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه واقعه اورېدلې وي حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه نه یوه ورځ تهجد قضا شوی و شیطان ور باندې غلبه د خوب راوستي و تهجد ورنه قضا شوی و نو سحر یې په لسګونو توبې وویستلې او ژړاګانې الله پاک ته وکړې چې الله پاک زمانه د شپې تهجد پاتې شوی دی را روانه شپه کې چې ویده و نو یو کس ورته خاصې کمرې ته ورغلو او د خپې نه ونیولو ویخوځولو چې د تهجدو ټیم دی حضرت معاویه رضی الله عنه کلک ونیولو ورته وایي چې که ته شیطان یې او لطیف یې نو خو زم صحابي یم روحانیت لرم زما دې ځای ته بل څوک نشي راتلی شیطان ابلیس لعینه کلک یې نیولی څه مقصد دې دی چې زه دې تهجدو ته راوچت کړم شیطان ورته وایي چې تیره شپه درنه تهجد قضا شوی و او تا د ورځې ډیر الله ته وژړل په لسګونو رکاته نفلونه دې وکړه توبې دې وویستې نو زه په تا خفه شوم چې اسې نه بیا درنه تهجد قضا شي وای نه ستا په ذات کې شرارت پروت دی په تا کې خیر نشته ته شرې محض یې په دې کې دې څه دوکه او چل دی وایه هم سم حل راته ووایه نو وای تا چې رښتیا که درته ووایم نو چې تیره شپه ستا نه تهجد قضا شوی و او تا الله ته ژړاګانې وکړې نو الله درته د لسګونو شپو د تهجدو اجر درکړو نو ما خیال دا وکړو چې اسې نن شپه درنه تهجد قضا شي او سبا ورځ بیا په ژړا تېره کړي نو بیا درته الله پاک د لسګونو د سلګونو تهجدو ثواب درکړي دا هغې نه دا یو ثواب ښه دی چې دا لسګونه ثوابونه درته میلاو نه شي نو هغوی روحانیت ډیر قوي و مطلب دا و چې هغوی تهجدو باندې هم دومره خفه کېده چې ترېنه به قضا شو لکه مونږ نه چې فرض لمونځ خدای نه خواسته قضا شي او څومره بیا طبیعت ورته خرابي خفه یو نو امام احمد ابن حنبل رحمه الله د شپې اودس نه وکړی نو د امام شافعی ماشومانو ته سخته ګیله ودرېده چې دا څرنګه د وخت امام دی یو طرف ته ډوډۍ څومره ډیره وخوړه او بل طرف ته ګوره د شپې تهجد هم ترېنه قضا شو نو امام شافعی رحمه الله ته دا دویمه ګیله وکړه امام شافعی رحمه الله خو استادو نو هغه راغی امام احمد ابن حنبل رحمه الله ته وایي چې دا اوله ګیله خو مې ځکه درته نه کوله هغه خو مې ځان سره زړه کې پټه ساتلې وه ماشومانو کور کې ماته پیغور راکړو چې دا ستا میلمه دی او دومره ډیر خوراک یې وکړو خو دا دویمه ګیله دا خو ډیره په ځای ګیله ده چې دا تهجد دې د څه وخت نه پریښي دي دا کیفیت دې څه وخت بدل شوی دي تا کې خو دا کیفیت نه و امام احمد ابن حنبل رحمه الله ورته فرمایي چې زه به تا ته حال ووایم هغه دا چې زه کله ستا کور ته راغلم او ډوډۍ باندې کېناستم نو ما په خپل ټول ژوند کې دومره حلاله ډوډۍ نه ولیدلې او ما زړه کې وویلې چې بیا به دومره حلاله ډوډۍ درته بل ځای کې یا میلاویږي یا به نه میلاویږي دغه موقع ده او غنیمت دی نو ښه ډېره مې د حلاله ډوډۍ وخوړه او د حلالې ډوډۍ دا برکت و چې دوه آثاره دوه برکات ما ته الله پاک دوه نتیجې ما نن شپه کې ولیدلې
یو علمی او بل عملی. عملی نتیجه داوا چې نن شپه ما د ماخوستن په اودس د سحر لمونځ کړی دی، ما خوب نه دی کړی. دا لوټه کې باندې چې ما اودس نه دی کړی، وجه دا وه چې ما نن شپه خوب نه دی کړی، د ماخوستن په اودس مې د سحر لمونځ کړی دی، نو تهجد مې نه دی پریښي خو اودس مې نه دی کړی، د شپې په اودس مې د سحر لمونځ کړی دی. او علمی دا چې نن ما په یو آیات کې سوچ کولو او د دې امت د پاره مې د یو آیات نه په لسګونو مسایل اجتهادیات را مستنبط کړو، دغه علمی فایده د دې حلال ډوډۍ وه. حلال ډوډۍ او حلال رزق علمی او عملی دواړه فایدې لري. دا ګوره اوس معجزه جوړونکی کتاب دی چې یو امام دی د دې قرآن په برکت د یو آیات نه په لسګونو او په سلګونو مسایل راوباسي. دې ته اجتهادیات وایي. زمونږ په دین کې دا دواړه قسمه مسائل دي، منصوصات او اجتهادیات. دا وکتوری اهل حدیث چې کوم دي دا د اجتهادیاتو نه منکر دي. بیګا یو مولانا صاحب د دې وکتوریانو یو مشر دی، افسر سواتی، ورته وایي، هغه ته ټیلیفون کړی دی، ورته وایي ما سره یو من اوسپنه ده او دا یو من اوسپنه مې بازار ته وړې ده، دکاندار ته مې ورکړه، هغه راته میاشت بعد د دې په عوض کې یو من اوسپنه راکوي، دا ماته حلاله ده که حرامه ده؟ هغه ورته وایي دا خو حرامه ده، جایزه نه ده، احتیاط وکړه، مه اخله. وایي خو ما په قرآن او په سنت باندې صراحتن مطمئن کا، په منصوصاتو مې مطمئن کا. نو هغه ورته وایي چې منصوصاتو کې خو د دې حل نشته، قرآن کریم کې خو صراحتن په حدیثو کې شپږ شیان ذکر شوي دي، د اوسپنې ذکر خو پکې نشته. خو دا مجتهدین او امامان دي، د قرآن او د حدیث نه یې دغه مسأله مستنبطه کړې ده. نو هغه عالم ورته وایي، وایي چې تا خو تر اوسه پورې ما ته ویلي چې تقلید شرک دی، کفر دی، تا خو زه د فقهاو دروازې ته ودرولم د شرک او د کفر، نو ټیلیفون یې ورباندې بند کړو. د دوی دین ناقص دی، نیم دین منی او د نیم دین نه منکر دي. هغه کوم چې منصوصات دي هغه هم د خپل خواهش مطابق منی، چې خواهش نه یې هغه هم پکې نه منی. نو عرض مې داو چې دا ګوره اجتهادیات دي، معجزه جوړونکي کتاب دی. دا هر یو امام چې دی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه ده. هر یو امام او مجتهد د دوی حالات چې تاسو ګورئ نو د عقل نه بهر دي، د عقل نه چې بهر یې خلاف العقل او خلاف العادت کار. همدې ته د امتي کرامت وایي او د نبی معجزه ورته وایي کنه. دا هر یو امام چې دی دا د محمد صلی الله علیه وسلم معجزه ده. نو ګوره امام احمد د ماخوستن په اودس د سحر مونځ کوي. زموږ د امام اعظم فی الایمه، زموږ دوه امام اعظم دي، امام اعظم فی الانبیاء مو محمد صلی الله علیه وسلم دی، او امام اعظم فی الایمه مو امام ابو حنیفه رحمه الله دی. یو امام اعظم فی الانبیاء دی، بل امام اعظم فی الایمه دی. یو په لویه دوره کې یو طالب اول نمبری، یو په وړه دوره کې اول نمبری. د هر چا خپل درجه یې کنه. نو د پیغمبرانو درجه جدا ده، د صحابو درجه جدا ده، او د امامانو درجه جدا ده. د پیغمبرانو درجه کې امام اعظم محمد صلی الله علیه وسلم ده، د صحابو په درجه کې فاروق اعظم حضرت عمر رضی الله عنه ده، صدیق اکبر په کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه ده. د صحابو نشاته د امامانو په درجه کې امام اعظم فی الایمه امام ابو حنیفه رحمه الله ده. نو د امام ابو حنیفه رحمه الله په باره کې به مو اوریدلی وي چې څلویښ کاله او د یو روایت کې شل کاله راغلی دي د ماخوستن په اودس د سحر لمونځ کړی دی. اوریدلی مو دي کنه؟ دا یوازې ګوره امام صاحب نه دی، خلکو ته د عقل نه ماورا ښکاري چې دا خو عقل نه مني چې څلویښ یا شل کاله دي د ماخوستن په اودس یو انسان د سحر لمونځ کوي، بیا دې د ورځې درس کوي، بیا دې په ماخوستن په اودس د سحر لمونځ کوي. وایي دا خو زموږ عقل نه مني. همدې خلاف العقل کار ته کرامت وایي، او د پیغمبر معجزه یې ده. نو امام صاحب په خپله د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه ده. او دا یوازې امام صاحب نه دی، دوی مطالعه کمه ده. تاسو چې صحابه کرام وګورئ، صحابه کرامو کې حضرت علی رضی الله عنه د شپې خوب نه کولو، هغه به د ماخوستن په اودس د سحر لمونځ کولو. حضرت عثمان رضی الله عنه به تر سحر پورې عبادت کولو. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما به تر پیشنمی پورې عبادت کولو، او د پیشنمی نه به تر سحر پورې استغفر الله ویلې. حضرت شداد ابن الاوس انصاری رضی الله عنه
ټول شپه عبادت کولو. بعضې داسې محدثین دي چې 50 کال د ماخوستن په اودس د سحر لمونځ کړی دی، 40 کال د ماخوستن په اودس د سحر لمونځ کړی دی. یوازې امام صاحب نه دی، خدا خو یوازې د امام صاحب دشمنان دي، نو اعتراض یوازې په امام ابو حنیفه رحمه الله باندې کوي، وایي دا د عقل نه خلاف کار دی. نو د عقل نه چې خلاف شي خو همدې ته کرامت او معجزه وایي. قرآن کریم یو معجزه جوړونکی کتاب دی. د امام صاحب ډیر کرامات دي. یوه ورځ مدینې منورې ته تللی دی، مدینه منورې ته مونږ ارمان کوو چې الله پاکم په کومه لاره بوزي، خو زموږ لاره نشته. امام صاحب مدینې منورې ته تللی دی، د مدینې منورې خلک پی خبر شو چې د وخت امام مدینې ته راغلی دی، ټول مخې ته ورته ودرېده چې ته زموږ نه تللی نه شي، دلته به مونږ سره پاتې کیږي. امام صاحب کوشش کوي چې د مدینې نه بهر ته لاړ شي، خپلې کوفې ته لاړ شي، خو د مدینې د خلکو په احترام درې ورځې په مدینه کې پاتې شو. بیا یې اراده د سفر وکړه، د مدینې خلک بیا ورته مخې ته ودرېدل، پرې نه خودو، اووه ورځې پاتې کړو. اووه ورځې بعد بیا اراده د سفر کوي چې د مدینې نه لاړ شي، د مدینې خلک بیا ورته مخې ته ودرېده، یوولس ورځې پاتې کړو. یوولسمه ورځ د مدینې خلک په دې پوه شو چې دی معذور دی، دی دلته اودس ماتی نه کوي، نورې بیا ورته اجازت ورکړو. نو امام ابو حنیفه رحمه الله د مدینې منورې په احترام کې نه غوښتل چې په مدینه کې وړوکی یا غټ اودس مات کی. نو د مدینې خلک چې کله په دې پوه شو نو بیا ورته اجازت ورکړو. نو ګوره لس او یوولس ورځې چې یو سړی په مدینه کې وي او اودس ماتې خپل بند کړی وي د مدینې په احترام کې، دا د امتی کرامتی او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم معجزه. نو عرض مې دا و چې زموږ د امت د امامان، دا صوفیه کرام او دا علما چې تاسو ګورئ، دا ټول د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزې دي. په بل امت کې داسې خلق نه دي تیر شوي، دا عملی معجزې دي. خو زموږ د پیغمبر امتیازي شان د نورو پیغمبرانو نه دا دی چې الله پاک ورته دا عملی معجزه، علمی معجزه ورکړې وه چې قرآن کریم دی. د نورو پیغمبرانو سره بیا دا علمی معجزه نه وه، دا نقده معجزه وه. الله پاک د دې قرآن کریم په باره کې فرمایي، د پیغمبر علیه السلام وظائف پکې ذکر کوي، هو الذی بعث فی الامیین رسولا. الله هغه ذات دی چې په امیینو کې پیغمبر لیږلی دی. رسول په معنا د نماینده، خپل یو نماینده یې امیینو کې لیږلی دی. او د دې پیغمبر ډپټي څه ده؟ د دې پیغمبر ډپټي دا ده، یتلو علیهم آیاته. یوه ډپټي دا ده چې دا د قرآن د آیتونو تلاوت، د قرآن الفاظ دی امت ته ښایي، د امت ته د قرآن الفاظ ښایي. په دې کې د پیغمبر علیه السلام ورثه د حافظان دي. نن چې دستار بندی ده، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورثه دي. د پیغمبر علیه الصلات والسلام منصب دوی ته میلاو شو، یتلو علیهم آیاته، د قرآن الفاظ نبی علیه السلام خودل، او نن د ماشومانو ته حافظ سیبان وخودل. دا یو. دویمه ډپټي، ویزکیهم، دا د خپل امت تزکیه راولي، باطنی صفائی راولي. صوفیه کرام په دې صفت کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورثه دي. صوفیه کرام د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شان د دې خپلو شاګردانو او د مریدانو تزکیه کوي، تخلی عن الرذائل او تحلی بالفضائل کوي. دا د نبی علیه السلام ډپټي وه. او ويعلمهم الكتاب والحكمه، د تعلیم تعلق د معناګانو سره یې، دا معناګانې بیا علما په دې مدارسو کې بیانوي. دا علما چې تاسو ګورئ چې د قرآن معناګانې خلکو ته وایي، احادیث ورته تدریسوي، دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورثه دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم د قرآن معناګانې دي امت ته ښودلې، او علما هم د امت معناګانې دي امت ته ښایي. حافظان هم د نبی علیه السلام ورثه دي، صوفی هم د نبی علیه السلام ورثه دي، علما هم د نبی علیه السلام ورثه دي. ويعلمهم الكتاب والحكمة، د حکمت ډیری معناګانې دي، خو یو معنا د حکمت فقم ده. قرآن کریم کې الله پاک حکمت ته خیر کثیر ویلی دی، ومن یؤت الحکمة فقد اوتی خیرا کثیرا. حکمت خیر کثیر دی، او بخاری شریف کې باب لګېدلی دی، من یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین. هلته خیر فقه ته ویلی دی، قرآن کې خیر حکمت ته ویلی شوی دی. او په حدیث کې
خیر فقه تویل شوه ده حد وسط چی ساقط که نو حکمت فقه شوا حکمت سشو شو ده اجتهادیات ده اجتهادیات ده فقه ده حکمت ده نو ده اجتهادیاتم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ده دی بنیادم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلمی خیده نو ده امامان مجتهدین ده ده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ڈپٹی ادا کئی دوی خو هم حافظان و هم عالمان و هم صوفیو خو یو امتیازی خصوصیت پا کی اللہ دام ورکڑیو چی دوی تا اللہ پاک ملکہ ده اجتهادم ورکڑیو اخری یو فضیلت ده دی حافظان در تا بیانوم که پدې شب قدر کې یو کس دعوه وکړي چې زه وزیر اعظم یم نو دا پولیس به پرې نه دي چې وزیر اعظم خو عمران خان دی ته دویم وزیر اعظم پکې را پیدا شوې نو وزیر اعظم یې لقب ته څوک نه پرېږدي که یو سړی پدې شب قدر کې دعوه وکړي چې زه صدر یم د پاکستان نو پولیس به پرې نه دي بندي کوي چې ته خو د قانون مخالفت کوې یعنی عمران خان خپل لقب چاته نه پرېږدي د وزیر اعظم یې صدر خپل لقب چاته نه پرېږدي د صدارت دا د حافظې لقب د الله دی الله دې ماشومانو ته ورکړی دی حافظې لقب د چا دی حافظ الله دی الله په قرآن کریم کې فرمایلی دی انا نحن نزلنا الذکر قرآن ما نازل کړی و انا له لحافظون انا الله پاک فرمای مونږ د دې قرآن حافظون یو نو حافظ الله شو که نه شو او دا ماشومان هم حافظان شو نو د دې نه بل غټ فضیلت څه دی عمران خان به څه شی او ورپسې هغه صدر نوم خو ماته نه راځي هغه بلا څه شی الله خپل لقب تاسو ته درکړو الله پاک دې دا ټول با عمل عالمان کی او د دې مدرسې ضرورت خو ما مخکې د مولوی صاحبانو نه واورېده الله پاک دې د خپلو غیبي خزانو نه پوره کړي نو د جنازې نه بعد دعا نو موږ خو د مفتي فرید صاحب رحمه الله په دې مسایلو کې د هغه د فتاوی نه فتوی ورکوو هغه لیکلي دي چې بعد کسر صفوفه د جنازې نه وروسته دعا صحیح ده خو نه کول بهتر دي غالبا داسې لیکلي دي واخر دعوان الحمدلله.